a video card so no bia salam salamuna wa salamuna badar zal cha sang khabar me to ukri chinan pakli ke shpagam mariz da wo bijli bijli bilkul nashta wala der buri tar kharab te wo damra kharab te kana che chasr khusa sawulatuna da gadi chasr generator di pokuruno ke ya chasr pagi ki dinwa khuza zon to bus bandu basu ki chasol system le gabli di wa da se garibanon di che chasr da kisi me se nashta de no che pagu bus tiri ji nam shpagam wa mariz da کله بالکل یتیم دے تو کی आवाज چتا ولی ولا نشتا دے تو سی بو ویڈیو گون گورے گورا کا مجھے مخالفین کی رسو کے پگے کرس مے چا پوٹے نو مینا کلو خدا باز باز تنا مجھے مجبور کی چھ دو شای تو سی بار بار لکا یو شای یو پکے تو سی مجھے جرمنی ولا پکے چھ کدا شای پ 5000 من کی لوش نو مجھے بو بیام پ 2023 کی پٹی آئی رولو مجھے ددا نہیں تو سوکر ول سوک نر ولی تدی کلی بوشندای دی بختے اس دن کے دل تک پیدا ہے کنا ای دی خوری پی دی چلی گلا سوری خنے پیدا تو نبی د تو اورا نصیر تو اورا وید مراد تا ورا پښوی چې د کوم خلک د امیر بشار دی نن والا نو تاسو ته د ډیر ریکوست عاشقه تا ورا نو مې مزکه خلک ما چې تاسو داسې فرستونه ورکوي چې اوس دې ټوګه پوسټ ویل کزه مو مونږ نه مچ وو تاسو واکه د بختې سره وفادار او د بختې په دوی شي او د بختې کې فدوي اوس ویل کې د کړي ته تاسو ضرورت دی چې دغه خلکو ته خوینه وشه کنه اخ کسې ګرځي نه کوي کورونا ویلا سپ سړی باندې نور مور غلګي نن شپګم او عمر زده بجلی پکې لګي نهسته ترانسفورمر نهسته دی اې دی بوڅوک زمور زبې تونه نوزمی تنائب نوزمی یا تا صدر یا تا چې ته دې کلی نوزمی یاغای او داوم ووره ای پاکستان حکومت قانون مطابق باندې چې یو ترانسفورمر ولا غنو هغه ته 44 متری وي صحیح ده په کورچا مې وکړي ترانسفورمر دې کدوی دي په کس کې دي اوس ته مو ته ویا تاسو دې پی ټی آی ولا دوی مو چې کوم سړی یې په پینځش پاک تنه تاسو دغه د تاسو زموري نه جوړیږي چې تاسو دغه ته وځو دوی نه ظلم دې مګه کوي او بس ماته به عزت سره پرایډ اف یو پی ټی آی زون راوچات کې چې زون مونږ نه روز عزت کړي قسم په خوده کور کې بلاکو مو او دوی نه د تشېما غول ما ته وای امر ته وای بل د سوق دي کړي زکر حسین ته وای وتی دی سوق دي مور وي دې ته مې مړي راسي مخ خو خبيب دا وزا هغه بو تاسو خبر یو کې تاسو سوق خبر کې تاسو سره پوي شه تاسو یې سره نه پوي علي خلکو ته ته امیره کورون تلور شه پوس ان سیره تو پیټر نشته غان نشته دمه خطا ظلم دی بجلی نشته مشومون په مریو باندې او په غو باندې مچرو غای چی چی دا غیب څوک زموږ وی تاسو زموږ وی د جرمنی ولا د انګلند ولا د ایرلند ولا او د سعودي ولا د کوم تاسو پښتونه ورکوي او بلوکو مو کوم مستر مو بیا مو بیا د ریاست مدینه مطلب نو ریاست مدینه دا مطلب چې په پیراد کې به سپی سپای به مونږ نه درته عمر بو وچه مو دا غیب سپی به مونږ څوک تاسو کوي تاسو نه مونږ تاسو نه کو پټوټ کې ویلور دي ډاټا یې سره خبرې کوي څوک چې مو سره پاور د زینټ کوم کوم چې مو ته څوک سي اي دا که تاسو اوس دوی مو ما ګوره خپل ایډیا ورکې وای چې دا کلی کې ویل ظلم شروع دي تاسو یو تنه اوس نه وځتوي یو تن خبره نه کوي دی بوسو کې جواب درکې چې موږ به خبرې کوو به تاسو چې تاسو نشلونې نو موږ د انسانانو نه موږ به تاسو خبرې نه کوو واورې ګوره کجو کدی ویډیو جواب مورانه کړو تاسو خپل ویډیو ټوګه ټاکې نه کړې نن نه بعد واورا شکا واورا نسیرا واورا نویدا ولیدا چې څوک یې په بار باندې وایي مراده میر بشار په لوکوم مو نن نه بعد تاسو دا شکونه رسول دل نه غوړم چې کوم سړی دې کلیو دې کوم دې پر خبره نشي کوي یا غسه خبره کوونم ملتویکا ختمه کوسره تاسو ته پاته شته چې په کلی کې څومره ظلم دې تو خو وایي بجلی خبره نه ده نور دغه څه تل مونږ ډیر دي نور ته تاسو خبرې وکې زه په کور کې مو دین د شته موتی اچ په کلوره باندې او ډیر مسلمان مرخصه تاسو ظلم مرخصه دو کلی ولا خو زپس روټه نه پر دم د پیټیا ول دلته کې چي والله که خیرات مې ویدم چې په کولو کې تنه شوټونه وبس مې خیرات نه پاسم دوی دغه کو بیلوم نه دي څوک راو غړي او تاسو ته دغه نه لګیاوې چې فراډ اف یو تاسو موږ غایو تاسو څوک ته خبرې نه کوي ته راشه کلی ته لوندي د جون جولای یا کس میاشت راشه چې تاسو پد وچ شپې خوبونه څنګه وي د خلک څنګه خوبونه کوي بابوزه غوس نه دي چې خلک بابوزي وي ای بابوزه واخونه دي زون صحیح کې وروشه وته کلیتا دو تری سالرو مې ستر کې بیا بو تاسو پاتې چې پیټیای صحیح او نېشنل سوي او جماعت سوي او نوم سوي دو دې کلیو دې قوم دې بقا خبر ده چې کله په ملک په قوم باندې دې بقا سوال روشن به خالق پټي بوزي پری دي علي خالق سبا په ټماټر دې 30 روپے په قرضونو باندې خلی یا غو صدمر پیسې نه یادون ته سولري ولګي زون ته ترانسفورمر نه وړي زون ته بجنه نه وړي یا تاسو ته قرضونه تاسو نه وغړي
نو را مو مدیر امر باندې وی د تاسو دې پر دم را دوه خلکو ته اینا وشه مو تاسو مخ کېلی چې تاسو وته بار نه اینا نشه نو دوی موږ علی ناوري ویلې چې دوی اسکی نه دی دوړو سړی بچی نه دی پاتن دو کوم بخلوک په موږ باندې مسله شوی دی او دې کوم دل چار وستلی دی بس امو دا خبره پدې ته ختمه ما کړي نور ته به نور دې خلونه بیا د شذ نمونه خلم بس تاسو ډیر مننه امر باندې زمو کومټ نه ویلم ټول رخلوستې په ټولو باندې میناج الاسلام مخ کې ته نه چې مچ جوړ کړی وسته کروسین اوس دو ویډیو شیر کا او دا کې کا او د خلکو ته اینا وشه تو کور ګیس مو لګولې کله چې ګیس ول رول نو ته خو لګونه ا ګیس ول دکلونه دا ټول ته دوی نه ځکه کلی کېم سوکر نه ترت نشي کولای کچا کې دا جوړاتې مو ته د ګروان ته لاس راوړي ولا چې د خزې سره بار وو بسم د کور نه خو تاسو ته په کور دي چې بار نه وو چات کې ای بار نه وو چې د خلکو ته اینا وشه کلی کې ډیر ظلم شروع دی یاد نه شو ظلم شروع دی سو کې आवाज نه زه اوس جوړ ته لوړم د بیمارۍ نه غونډې خوسیره نه بوتله ډوډ ته لوړم ایول دي کتل ستنه ویلور دي او یا چې موسی پاور ستا خو نه لګو موږ خلکو زور ګورو چې موږ باندې سوک سي الله کو ته خو غریبانو خلک دي تاسو خو موته سهل نه شه در ساته سهل نه شه بل ته سهل نه شه ویل چې موږ په کورونو کې ترانسفر غار سره دي جنریټر یوغه گزارم کیږي دو خو دي هر څه په کورونو کې خنشتا هغه ته خو ډیر تکلیف ته بس ډیر مننه نه ایمو ته आवाज اوریدنی پوښوي او دا خبره اوره ا دې نه ګوره بغیر نه کیږي دو تاسو مونږه فرض دي او دې کوم ته اینا وشه و س خپل خپل ویډیو کول دا کې کوي دوه خلکو ته پوسوکې چې تاسو نوم رسول الله مو دوه تای ویل روخسته دي اوکې والسلام خدا حافظ خدای مخشول او